غواګانو سټال دی او دا پکې ماشاءالله ډېره اوږده غوا ده. خیر سره خدای د نظره وساتي. منډې کې د عبادت لپاره یو وړوکی شان جومات هم جوړ شوی دی چې خلک پکې بر وخت لمونځونه کوي. افغانستان مال راغلی پکې کنه دی راغلی بس نیم راغلی او نیم پاتې یا پاتې دی نو بس هغه خیری وریځې دي کنه دا خو په کار به خلکو له رسولات جوړ شو سکورټي په حالات پکې څنګه دی ډېر زبردست ها جی بالکل هر طرف ته سکورټي و بس جمرود په ټیډي بازار کې چې کومه د سرو منډې لګېدلې ده نو ما خیال چې مسلسل دا دریم کال دی چې دا خو ډېره خوشې سلوبې سره روانه ده او انشاءالله په دې کې بالکل امن امان دی خو سرو پته نه لګي سړی پکې بیا هغه کال نه برابر دي که نه ګران شوي دي پکې نو تاسو بیا یې نور منډې مې ته ښیم او د خلکو نه پکې رایې مو اخلو دا د دنیا خلک را روان دي دغه ګاډي پکې ولاړ دي څومره ډېر اولیا ورسته سره روان دي همدغسې تا ډېر تر ناوخته پورې دا منډې روانې وي او خلک پکې چې کوم دی د څارو سودا کوي. منډې کې د عبادت لپاره یو وړوکی شان جومات هم جوړ شوی دی چې خلک پکې بر وخت لمونځونه کوي ماسپښین مازدیګر ماښامه پورې او دغه وګورو ټول لګیا دا یو وړوکی غوندې جومات دی افغانې لګولي دي او دا یو ډېر اهم کار دا چې عبادت والا حصہ پکې موجود ده. دغه وړوکی مال دی وری دي مختلف قسمه وری او پکې دا خلک لګیا دي ګوتې متې پرې وهي دي ملګري کرنټ خو یې نه کړو چې دا ورای دی کتو نه کرنټ خو یې نه کړو خو 220 ولټیج شارټ وول ضرور ګران دي ډېر به مخکې کال نم یاره مخکې کال نه خو ډېر زیات ګران دي ها پورا تقریباً 50% گران دی گران دی مننه دا پکې وګانیم دی دا غټ مال دی ځنه خلک غټ مال په خوي سی کوي هغه کوي او دا غره نوم پکې ډوري کوه څنګه چې رامنډه کې روان دی دا چې کوم دی یو وګان ستال دی او سره چې کوم دی دا نور ستال نام دی مختلف قسمه او ورڅ نور ګور دا چې کوم دی پکې کادر هم نشي ګلخي دی بلخی وری دی د افغانستان والا دا بلخی دی بالکل ډېر ښکلی وری دی مزیدار خو پته وی لګی چې کرنټ کوي که نه کوي نو څنګه ګران دی مخکې کال نه یاره ډېر ګرماته کم از کم 40,000 په تیب کې راغلی نیم په نیمه فرق کې راغلی نیم په نیمه اوچت شوی دی نیم په نیمه ختلی ها د افغانستان مال راغلی پکې کنه دی راغلی بس نیم راغلی او نیم پاته یا پاتې دی نو بتاغه خيري ورې زی کنه ما دا په کار به خر کوله رسوله جوړ شوی وای چې د افغانستان د لیاره کوله شوی وای نه د حکومت سره دا اوس سالوختو زرو ګټ شي کنه په بیا زره او پاتیا زره به ته اخلي کنه نو چوی حکومت سره دا کار چې واري کوله کړو وای حکومت نو بس حکومت سم مجبوري وي چې تکلیفونه وي ته کینی بس ما ټول وانه او سیستم نشته په سره چا اکشن وانه غسو کنه دغه نور وری دي پسټال کې موجود دي د یو په ډېر غټ سره لمیو ګورو ډېر خور دی په کې دا یو کس او دا مختلف قسمه حکم حکم خلکو له راځي ټی ایم ای والا پکې خپل خواري کوي سیکورټي هم چې کوم ده پکې خپل خواري کوي او دلته چې کوم ده مختلف سټالونه دي وړي پکې دي نو دا غي حساب کتاب دی ټول او ګورو نورو خلکو سره پکې خبرې کوو پکې دا یو بل سټال دی ډېر ښه خوشونه دي پکې مزیدار خوشونه دي او دا چې خلک یې چې ګوتې ورورو شارټ کوي کرنټ کوي نه پیږو چې چارج کړی دي ګر څنګه چل دی خلکو سره په دا باندې رابطه وکړو چې آیا اغستی شو که نه شو اغستی خو خامخا یا خلي ځکه چې دا یو فریضه ده ادا کول دي نو ماشوم دی دم ورای نیولی ما خلی چې وای اغستو مړی پلار نه ښه دی ورای ویله واغستلو او دا
دار او کړه شاب سی یا پاندې زیرا سی غاړي پرېو دا له وزو سکل کوزیږي دا ما سره سارو دا ما خرڅ کړو په 45000 روپے خدانا وخت راغله یا میډیا ولا هیڅ کو دا مشرا جی جی څنګه حال ده خلک یې چې ورځي سوري لا ګوتې وروډه کرنٹ کوي کرنٹ کوي بالکل کړي نه څنګه دمرا کرنٹ کوي کنه چې بالکل ګوتې نه شو وروډه کنه او جی د مخ کې چې کوم کال ته شو هغه په نسبت څنګه دي قربان مخ کې ارزان وو ها او وس چې کوم د اسمان سره خبرې کوي اسمان سره خبرې کوي او جی وجه څه ده سر جی اسلام علیکم رو جوڑے خیے سنگا منڈیرا وانا دا سیکورٹی حالات پکے سنگے بڑے زبردست ہاں جی بالکل ہر طرف تا سیکورٹی ہو بالکل خلق ٹھیکی برابر امن امان دے پکے شادی خلق گرانی دا بس اے گرانی خو تو سو کار نہ کنا سیکورٹی کار دے بالکل سیکورٹی نو مطلب دا چیز دا سچ حادثہ یا خوب نہ پہ خش ولا مکھ ما پہ خوی دا جی بیس ہدایت جی بالکل خلق وڈر خیال وساتو جی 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 دیر من نہ جی خوشحال واگون اسٹال ہے ودا پک ماشاءاللہ ډیر وګدا غواړی خیرت راخوای نظر اوساتی ودا نور واگون دی وسره دا وګورو ډیر خپل مختلف قسم واگون دی راغلی خلکو نصیب کینو چې شي ګرانیم پک ډیر دا حالات پک داسې دا حالت دی نو دې پک ګرځي خلک پک ګرځي مش څنګه مرګری خی الله فاضل دی بیا کنه ورای خلک غوا خلک شیخ خلک ولا چې بس دا غوا اخلي کنه نو لاس به یخه نو چی ای کی ماتي کی مات خو یې پیرا کې یې ګرځي ویلو او سمې 150 پورې راغ کړه دا اوس تم دی یې سړی مرا اوس تا هاي ها مخ کې نسبت باندې وری و شینه ګراندي کنه یار وری خو ګراند شو لږ غټ مال لګرا کم شو غټ مال لګرا کم شو نه ها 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 ای بالکل نو مطلب دا چې زه گزارای په کې وشي خلک ان شاء الله کیږي په کې مړه وری کې ماتا شول ها ولا غټ مال چې کم ده لګ خای دا په کې خای چې دا وشي کنه ای نو ښه خبره ده خو دا یو کې چې ټولو حساب کې وشي امين امين مننه قربانی پوڑمبی زلپ کے ماں خیم بولی دے کٹھی پکی راغلی میں خو بچی دی ڈیر مزیدار ہوں دی او ان شاء الله چې زمون دی یو لږه څه کال په کال باندې حقيقي او حقيقي او دا مشوسم چې ان شاء الله چې په اخر کې دا غټ مال چلیږي او ورته مال چې کوم ټول ختم شي ترې ورته مال بیا نه چلیږي غټ مال ټول چې دا بل مې خام ولاړ دی چې دا غوغانیم دی وسره هم دی وسره دا خلک یې تماشا ونندارا کوي او هم چې کوم دی په وړم بيزل په دغه منډی کې راغلی دی نو کچا تصویرونه کې هم لیدلی وي خو تاسو به همداسې اوښ نه وي لیدلی چې همداسې هم اوښ وي که نه دغته ویلی شي اوښ ما خیال دی چې دا یو اوښ په ټوله منډی کې حاضر دی چې دا هم لږ ډېره غټه مهرباني کړې ده چې دی دغه منډی له راغلی دی او قرباني ورکوي ډېر ښه ډېر ښه اوښه ښه جوړې تکړه خوشحاله ترو پر سلام علیکم وعلیکم سلام څنګه یې اوښه خلی نہ بس منڈی کے میں ولی دوما اشتراشا وے نندارا دیکھو والا نندارا میں نور قربانی لے شے اگست ہے کنا قربانی لے میں گڈا اگست ہے گڈا اگست ہے ریٹن شی خالی کی ہائی چلے گی یارا وس پرون ودت وے موریز دے ریٹن اڈر تیز دی تیز شول ڈیر تیز دی ہاں سبا سے خیال ہے سبا کی گزارو شی یارا اندازہ خدا سے ہے کہ نور مال برابر سی کنا او خلق دے پارا ریلیف ملو شی ریلیف تے ملو شی ہاں دیر مننا خوشحال ملګری دا اوخه خو پوړم بيزل مونګل ته ولې دوه جام کې کنا په منډه یې کې دا د څومره عمر چې وی قرباني پکې
پنجاب جوڑا جوڑا ہو یا جوڑے حلال کو یا دانی حلال کو یا پاتے ہو ہاں اگا غاخ نہ ہو اگا حلال کو دا غاخ اشتا کرن دا اے غاخ نہ ہو نا اگا منگا حلال ہاں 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 دیرا من خپل قصابان کنا صحیح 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 خوشحال ہو تم دا پکے دے ٹی ایم اے گاڑی گرزی کہ اور مور خطرہ پکے راغلا نو دو چھکم دے اور مڑ کے وی بم خلق روڑی وغم کے وی دا ٹی ایم اے والے دی دا گور روانہ دا گاڑی دا ڈیوٹی روانہ دا پکے ٹی ایم اے سیکورٹی فورسز دا ٹول چکم دی موجود دی دا زائی کے ہم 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 شاو گے ماں بگا مارا ہوں مزا غوگانیم جی پکے مزا مکی بردی روزی آتا منڈی دی لانو کم اکم چاہی ہم دمرہ ماں خیال جی کافی دا دیرہ مننا اللہ خوشحال کا خدا ہم قربانی کا بولی گے